سکینام انداوس کا خوبیا ولی بی بی چوکی سلگیوی نیولی سکینام انداوس کا خوبیا ولی چوکی سلگیوی نیولی سورتی ای ورمنا وی وڑیل ما سبسی ساریو ورمنی دیر خوک دے کربلونا دے رغلی لگئی وکسا شوم کی نور چیلونا دیر دی یتیمونی ہو سندا تدی چولی زهرا بی بی بیا سورتی ای حسین نمائی کلا ووری دا موتا بیا حسین نمائی ووری وخلا چوبیل خویان دی شوم وطن دا دی رغلی دا حسین مصری دا سیسلگے وکی سکینہ بھی تو نچنگی بھی بطلی بی بی چوکی زا حسین مصری شوڑی دا حسین خوی چکنیش تا دی پکلی ونش پی دراشم جلدی وال سرد جوڑم سکینہ دوی تو زڑ پسی نیولی لگئی وی خان کچسری کلی یہ ساب کما ظالم ټولل یار دې ډیرا جوړولی لګئی وی خاکس سری کلی صاحب کو ظالم ټولل یار دې ډیرا جوړولی بوکرای مخنا اسکا کړه لوري زهرا یما بکیا مسکین افسی دے پرخلی شو مزل کی والودا لک جاوینا دا اصغار وینی مخنی دی مخلی ما بزرب سی وانی ولا زخمی زخمی دے ټول لیاری ور سره یم جوړی دلی سدری پاد بخشش سوال ورتا وکا هر منزل کی په مدد رسیدلی یا